نستان شو خیر نیر سبارا زما شامل با توپان وڑی سیلی یه نشی وڑلی و زمره کمر هم وی جوندهی حسی یه نشی وڑلی و دا جینای زپی جنم زان با وجنی زهر بخوری جنازه وڑی شی خودولی مولی یه نشی وڑلی سلامونو مینوال و منیر بنیره ما دغه یو خبره مستاز سره شریکوله چې زما د فیسبوک کومه پاڼه چې واغه دیګا خیک شوې ده پیج چې ورته وایي څه غلط تصویران او څه ویډیوګانې تشهیر شوې دي ملګرو راته ټلیفونونه وکړه په دې پیج کې زما ملګري دغه پیج زما ملګرو چلو ځکه چې زه په دغې خبرو باندې دومره نه پوهېږم حکیم الله او بلال نو د هغو سره هم نه دی دغه پیج اوس تاسو کولای شئ چې دغه پیج ریپورت کړئ چې یا خو ختم شي او که ملګرو کوشش وکړو بیا زموږ له لاس نه راغی نو بیا به ستاسو سره دې ویډیو پیغام وي که په لیک کې نو ستاسو سره به شریک او دغه ویډیو شیر کړئ ملګرو چې دغه ټولو ملګرو ته پته ولګي چې دغه پیج اوس زما سره نه دی نو که داسې غلط پوسټونه دې کیږي نو په هغې باندې تاسو ما مه رانیوئ ډېره مننه ژوندي راته اوسئ Hoş geldin. Ne yapıyorsun? Report geldi. Bu ne? Ben de report geldim.